پیدو بخاطر باندې مننه خغلی خغلی خوسی دا په داس حال کې چې مشخصه تګلارې مشخصه وي د جرګې مشخصه تګلارې وټاکل شي هدف وټاکل شي لکه څنګه چې ولسمشر احمد کرزی ویل په داس حال کې ویل شو چې دا جرګې به کېدل شي د خلکو رښتینی استازیتوب کول شي او هغه څه چې خلک غواړي هغه مسؤلیت چې خلکو ته متوجه کی خپل مسؤلیت خپل خلک ومني نه بیا یو څو مشخص کسان ته چې په نظام کې دي او تاسو خبره صحیح ده هدف دا دی چې موږ د جرګې اهمیت ته لاسه ورکوو په حقیقت کې یعنی هر داس نشي کولی چې عادي یو مسله راشي نو جرګه راغواړي د جرګه خو موږ دغه اصلا د جرګې هدف په قانون کې خو دا نه دی که نه چې خبره خطا شوه چې څوک د خبره نه مني یا پارلمان زه جرګه راغواړم دا وروره په خلکو باندې یو رشخند دی چې ته یې وهي جناب کرزی صاحب زه مخامخ ده دا رشخند دی ورته په خلکو باندې وهي په دې شکل اداره نه کېږي یعنی خلکو ته ووایه چې وره ما پاچاهي په کار ده شاهي حکومت اعلانومه دولس کاله مې کړی دی او لس نور م کومه خو خبره ده نو په تاسو فکر کوئ چې په هر حال یې ولسمشر احمد کرزی لاسونکې ټاکلې نه غواړي واضح شی ویلي دی چې رئیس جمهور حق لري چې د خپل دلخوا کاندید د سپورټ کړي دا خو کوم ممانعت په دې کې نه شته خو داسې وایو چې ته خو د ولس نه هم پوښتنه وکړه دا دولس کاله تا محمود دلته د ملت څه وکړل څه زیری ورته لري چې یو کار تا کړی وي چې خلک وایي چې دولس کاله مې دلته پاچاهي وکړه اوس درنه لاړمه دغه یو غټ دیوال مې جوړ کړی دی بس په دې باندې تاسو ټوپ وایئ ټوپکي په وهئ دلته یو شی نشته په افغانستان کې هېڅ شی نه موږ تر اوسه لا خلاص شوي نه یو د بر کمی لرو د اوبو کمی لرو د غنمو جوار کمی لرو د وړو د غوړې د چای د مالګې اړتیا ته لرو د هر شي ته موږ اړتیا لرو موږ د هېڅ شی نه خلاص نه شو فکر کوئ چې ولسمشر احمد کرزی که په واک د پاتې کېدو نیت لري یا نه لري هغه اړتیاوې چې د ټاکنو لپاره باید شوي وي هغه ګامونه چې د ټاکنو د ترسره کېدو لپاره اوچت شوي وي تر اوسه اوچت شوي دي تاسو قناعت لرئ؟ نه ته چې ګوره په اول دغه د ووټ راجستریشن چې دی که نه دا فعلا مثال په دغه څو څلور پنځه میاشت کې د اعلان شوی تر اوسه یو نیم لک ووټون کارتونه تازه شوي دي دا عجب خبره نه چې په څلور پنځه میاشت کې فقط یو نیم لک خلک ځان راجستر کړي دي ووټ لپاره ته دي یو په ناامنه منطقو کې په ناامنه ولایاتو کې والي صاحب ته به پته وي دوه فیصده تر اوسه لا راجستر شوي نه دي دا څنګه خبره ده پرون دا خبر واورې د پکتیکا په ولایت کې درې سوه شل نفره تر اوسه ځان راجستر کړی دی په درې سوه شلو کې شپاړس کې ځي او دې ته ته وایي چې د پروسه ګړندۍ ده اصلا تا دوی غواړي نه دا پروسه دوی مخته بیځي همدغه رقم چې وزارت مخابرات تقریبا څلور پنځه کاله د مندیت اروپا اتحادیې اروپا او ټولو ناتو هیوادو دوه سوه څلوېښت میلیون ډالر ورکړ چې تاسو تذکیرې توضیح کوئ هغه فکر نه چې ستونزه بیا خپله ملي شورا ته متوجه کړي ستونزه قانون پاس نه چې دغه کار تاسو ولې نه کوئ قانون خو پاشه چې خلک الکترونیک تذکری ورکوي ولې نه ورکوي چې شي ته ماتل یا تاسو د ملیت پر سر وغه چې قانون پاس نه شو تر هغه پورې تذکری به شم ځنډ درې ځاره هم چا واچولو په دغه کې چې تاسو وایئ چې زره براشان هم زره تخار هم زره ورزګان هم زره خوس د تفرقه څوک پکې اچوي په ټولو دنیا کې معمول ده ټوله ستونزه یوازې په ارګ ماڼۍ کې وینئ که دلته ملي شورا هم خپلې ستونزې لري نورو کلونه هم ستونزې لري چې موږ هر یو مسؤلیت لرو که عادي یو فرد افغاني مسؤلیت لري شورا خو درون مسؤلیت لري او واکمنه اداره لا درونه مسؤلیت لري رئیس جمهور د ټولو نه اضافه مسؤلیت لري چې دی باید دغه کار خلکو ته پاره وکړي نو هدف مې دا دی ګوره چې تر اوسه هغه کار چې باید په ډېر چټکه ګوره انتخاباته اووه اته میاشتې پاتې دي او لا تر اوسه یو نیم لک خلک راجستر شوي دي په ټول افغانستان کې دا عقل منطق نه دي ما ته دا ته یو لپټاپ ما ته راکړه یو پرنټر په پلو باغمي کښېنم قسم په خدای زه په یو ورځ زر نفره زر ته راجستر کړم یو لپټاپ راکړه یو پرنټر زه ته راجستر کوم دا څه خبره ده دوه سوه څلوېښت میلیون ډالر بودیجه او د چی نفوس هم نه ده چې یو اشاره درې میلیارده یو خدای په لاس پنځه ویشت میلیون شپږ ویشت میلیون نفوس لرو چې ورځې پنځه زر زر نفر هم کې ور ټول بخلاص شوي وي په یو ورځ کارو کې تر اوسه دا اصلا دلته هغه نشته انګېزه به سره نشته دولسه ولې ما ته په درد نه خوري مننه ښاغلی خوستی بلب صاحب لکه څنګه